زما مسافر رونو په مسافره کې اول د الله عبادت کوي بیا ور پس خپل مهنت کوي او په بل وطن کې د نشو تماشو او د فضل خرچو نه ځان ساتي. یار تاسو دا وګورئ کنه د جانګیر چې د کمی خبرې کلی دی یو تر تخوا هغه اکټینګ کوي کنه او دغه خبرې مطلب مونږ نه خوښو. جانګیر دا ویډیو د باندې ګورم پوره یو منټ ویډیو دا چونکه دا ویډیو زما ډېره زیاته خوښه شوله ځکه چې د مسافر د پر ډېر یو ناشنا خبرې کلی دی. تاسو دغه ویډیو اول وګورئ بیا راځو زم د سوي څو خبرې کوم. دغه حوالې زما مسافر ورونو په مسافرې کې اول د الله عبادت کوي بیا ورپسې خپل مهنت کوي او په بل وطن کې د نشو تماشو او د فضل خرچو نه ځان ساتي. ځان پکې شته کوي او د مور او پلار ارمانونه پوره کوي ځکه چې په تاسو کې به داسې رونم وي چې قرضونه به کړي او تلی به چا به ځای خرڅ کړی او چا به کالی خرڅ کړی. نو اوس خپل پوره کوشش کوي خپل قرضونه ختموي. تاسو دا ویډیو کتلای د جانګیرو ډیر کسان دا خبرې کوي چېر مطلب جانګیر چې کوم خبرې کوي اوس مونږ دې ته پاتې شو چېر د جانګیر خبرې و مونږ ورو هغه خبرې و زمونږ په زړه کې لارو باسي خو نه مطلب ګور تاسو کنه هغه یو اکټر پاتې شوی دی. ډیر کسان اوس هغه خوخی ما په خپل باندې د جانګیر ګور زمانه یتي چې مطلب ما یو ویډیو کتلای له هغه ویډیو په سوشل میډیا ډیر زیاته وایرل لوانه وکنه نو زما د خبرې په خپل باندې ډیر زیاته خوخی شو. تاسو ګورې کنه اکثر مسافر د خپل کور نه وځي دغه مسافر چې کوم دی کنه مطلب خپل کلی وطن خپل ځان باندې سخت تیری دغه بهر ملکون تلاړ شي خو بیا هغه ځنې مسافر داسي کنه ډېر ټول نه یادوم ځنې مسافر داسي کنه چې بیا مطلب هغه په نشو باندې اخته شي دغه ډمانې جنکۍ دغه خلک بیل ته ځي دغه وطنونو ته او د دې لپاره کنه چېر هغه له یو مطلب د هغه یو روپۍ مت دی دغه ډمانو لور کې کنه نو دلته خو بیا ډېر شی جوړي کنه نو هغه خپل مقصد کې بیا کامیاب شي. نو کم از کم ګوري کنه چې کله تاسو لاړ شئ تاسو خپل کلی وطن پرې دی کنه دلته تاسو خلک په انتظار باندې کنه چېر مثال په تور زمونږ فلار یا زمونږ رو یا زمونږ نور څه مطلب سونه خاندان خلک کې کنه دیو برازي مونږ له روپۍ غټي او بیا تاسو دغه شان دی پیسې پیسې کوي کنه نو واقعي مطلب دا تاسو ځان سره ظلم کوي د خپل خاندان سره خپل بچو سره ظلم کوي ځکه چې تاسو خپل ټایم هم خراب کوي خپل سخت هم تیر کوي د ډیرو حالاتو نه تیر شي دلته دلته لخذا مور یا څوک نور چې کمی هغه د والي خرڅ کی کنه تاسو دغه ملکونو ته ولېږي بیا هم پکې ځنې مسافر چې کوم د خپل ځان نه پیژني نو والله دا زیاته دي. دغه ویډیو مې د دې لپاره شرک لګنه ما چیرې زه خپل میسج هم درکوم ځکه چې دغه جانګیر اکثر خلک ګوري خلک خوښي مطلب ګوره جانګیر ار څنګه دی کنه چې دا کمی خبرې کلی په دې کې سره اتفاق لرم دا چا تیر شوی لایف ته بنو ګوري دا چا تیر شوی ژوند ته بنو ګوري چې هغه تیر شوی ژوند څنګه تیر کړی دی دا هغه چې کمی خبرې ټی کنه ته به هغه ستای او دا هغه مرسته بکې. اوس جانګیر خپل لایف ته هغه خپل ژوند دی کنه که هغه ار څنګه تیری او کم اس کم دا کمی خبرې چې کلی دی مسافر ته یو ډیر خپل پیغام ورکړي دی نو په کار دره چې دغه مونږ مطلب صفات وکړو دغه یو شارټ ویډیو نور مګر سره ضرور شریک کړئ خاص کر د مسافر سره شریک کړئ ان شاء الله نیکس ویډیو کې ملاوي بو تر دا وخت پرې مې ساندنه شکه جزات الله فامان.